سلامونه دوستانو، دوستانو په نننۍ ویډیو کې سعودي عربستان مسافرو لپاره خورا ښه معلومات لرم. د ټولو مسافرو لپاره کم چې په سعودي عربستان داخل کې دي او کم چې اوس مخال په وطن کې بند پاتې دي، او دوی انتظار دي چې دوی ته به بیرته کله مستقیما سعودي عربستان ته اجازه ورکړی شي، نو دغه واړه معلومات په دې ویډیو کې درته خبروم. نو هیله لرم چې تر پایه پورې مې ملتیا وکړي. ښه دوستانو، د څو شېبې مخکې د سعودي عربستان پریس ایجنسی د یاد هیواد کورنیو چارو وزارت له قوله ځینې معلومات خپاره کړل، کوم چې پکې د کرونا وایرس محدودیتونه خورا نرم شوي دي. نو دغه واړه به درته تشریح کړم. په ټولو کې مهم، په سعودي عربستان مسجدونو کې فاصله ختمه شوه، په شمول مسجد نبوي کې، خو ماسک اچول بیا هم ضروري دي. مطلب دا چې تاسو اوس په سعودي عربستان کې مسجدونو ته ځئ، نو کومه فاصله به چې مخکې وه هغه ختم شوې ده، خو صرف ماسک اچول لازمي دي. ماسک واچوي. دوهم، کومه فاصله به چې مخکې تاسو که په هر کې وې امارات کولو مو او یا به کم ځای کې په داخل کې وې، هغه خوم ختمه شوه. مطلب تاسو بهر کې ګرځېدی نه یو بل سره به مو فاصله مراد کوله، یا به په داخل کم ځای کې وې بیا به مو فاصله مراد کوله، هغه اوس د سعودي حکومت لخوا ختم شوه. دریم، ماسک اچول. کم کسان چې بهر ګرځي په آزاده سیمه کې، هغوی لپاره ماسک اچول ختم شول، خو کم کسان چې بند سیمه کې وي یا بند ایریا کې وي، هغې لپاره ماسک اچول ضروري دي. مطلب یو کس بهر ګرځي او هغه سیمه خلاصه سیمه ده، نو دته د ماسک اچولو ضرورت نشته، خو کم څوک په داخلي یو ځای کې دي، یا دوکان کې دي، یا سوپر مارکیټ کې دي، یا په نورو ځایونو کې، نو هغې لپاره بیا ماسک اچول ضروري دي. څلورم، کم مسافر چې سعودي عربستان ته سفر کوي، دوی ته پی سي آر ټیسټ او ریپیډ انټیجن ټیسټ ضرورت نشته. مطلب اوس مهال چې کم څوک د نورو ملکونو څخه سعودي عربستان ته سفر کوي، دوی ته د پی سي آر او ریپیډ ټیسټ ضرورت نشته. پنځم، کم مسافر چې سعودي عربستان ته په ویزیټ ویزا باندې داخليږي، دوی باید میډیکل انشورنس ولري، کم کې به چې کووډ 19 بیماری کور کیږي. مطلب کم څوک اوس مهال سعودي عربستان ته په ویزیټ ویزا باندې ځي، نو دوی باید میډیکل انشورنس ولري، خو داسې یو انشورنس کم کې چې د کووډ 19 یا کرونا وایرس بیماری هم کور کیدی شي. شپږم، کم مسافر چې سعودي عربستان ته داخليږي، دوی لپاره د کرانتین ضرورت نشته. مطلب تاسو پته چې اوس مهال کم څوک سعودي عربستان ته تلل، خاص کر کم چا بچي او ډوس کړی، نو دوی به درې ورځې کرانتین کوو، خو اوس د کسان بغیر د کرانتین سعودي عربستان ته داخليدای شي. او اووم، خو خورا ښه خبر دی، خاص کر زموږ خواه مسافرو لپاره کم چې اوس مهال وطن کې بند پاتې دي. اووم کې د سوای چې اوس سعودي عربستان مستقیم پرواز پابندي د لاندو هیوادونو څخه ختمه کړه، کم کې چې د نورو هیوادونو سره سره افغانستان هم شامل دی. د نور تاسو خپل پسې ګورئ، خو مونږ ته مهم څه دی؟ افغانستان. نو د دې هیوادونو وګړي اوس کولی شي چې مستقیما سعودي عربستان ته سفر وکړي. زه د خپلو سعودي عربستان مسافرو څخه یو هیله لرم چې دوی دې لږ نور هم انتظار وکړي. زه آریانا هوایي شرکت او کامیر هوایي شرکت مسؤولینو سره تماس نیسم چې دې شرکتونو ته رسمي د سعودي عربستان حکومت لخوا څه شرایط ورکړی شوي دي. کلم چې ما د دوی څخه معلومات ترلاسه کړی، نو انشاءالله زه تاسو ته خبروم. نو مخکې له دې نه چې تاسو بیځای خپل ځنونه په تکلیف کوي، نو لږ انتظار وکړئ چې سعودي عربستان په کومو شرایطو باندې دغو مسافرو ته اجازه ورکوي. ولې چې دې کې زیاتې خبرې دي، نو هغې لپاره زما غږېدل آریانا او کامیر خوي شرکت مسؤولینو سره لازمي دي، چون چې اوس ډېر ناوخته دا ویډیو چې زه ریکارډ کوم دلته د شپې تقریبا 2:30 دي. نو همدې په خاطر اوس ناوخته دی چې زه دوی سره تماس نیسم. کلم چې ما دوی سره تماس ونیو او دوی نه ما دقیق معلومات واخیستل، هغه به زه تاسو سره شریک کړم. سمه ده، نور نو الادیو کې چې دا معلومات تاسو ته ګټور تمام شي، زه به کوشش کوم چې متحده عرب اماراتو سربیره د سعودي عربستان ځینې مهمې مسلې کور کړم. اولې، سعودي عربستان مسافر زیات منه غوښتنه کوي، چون چې هلته مونږ دوه ډېر فعال کسان لرو، هغه ماشاءالله ډېر ښه کارونه کوي چې زه ګورم، خو بیا به هم زه کوشش کوم کوم څه چې زه کور کوي شما سعودي باره کې هغه به درته خپروم. سمه ده، نور نو زه غواړم په همدې زه اجازه، تاسو ته ښه وخت ښې شېبې، خو خپلو دعاګانو کې مو لازمي یاد ساتئ. مننه.